اگر بڑھائی ہے قرآن پاک کی بار بار بیانی ہے اقام الصلاه وايتاء الزكاه
روزے تو بنی فرض تھی، روزے بنی سی اور یہ والا سے نکلتے ہیں دسوران پر اس بیوٹی کو حکومت کو بہتر ہے
انجوبيتي من استطاع اليه سبيلا وخلق بعيد الله جل شانه يوقع اقمدين والمؤمنان المسلمان يتكرر للناس الناس كل خلق عليه فارتا فلان المسلمان مقابر هل نجي بوليه اربارا هل نجي مسلمان جميع يعني هل اربارا دروازه كلها هو استقبل الاسلام ولي اسلام قبلي بلا غير نفسه كم بلا نجي بوليه ومسلمان أخاصم تكون بلا نجي بوليه لله لله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا جاتي استعداد بي تاسو چې موږ مالیت وی زاد روان وی چې هغه د لارې سفر کوي کی د لارې خرچه کوي کی او ټول کې موږ څه کوي چې هغه د واپس راتلو پورې ټول والو خرچ د امینه پر شي او چې دا د دې چې راځو نه شي او ولته چې کوم خرچه کیږي هغه د دې پر شي دا د موږ مال د موږ مالیت چې چا سره کوي په دې حج فرض دی مشکل انسان نه کوي دا به وایي تاسو کوم وی جابانی حج کرشو او وی نکرو فر یهود یهودی یا نو نصرانی زکت یهودی یا نصرانی حج نکی تاقیبا نکی کرشو ویلا انسان دی زن یهود کی که یهودی مل کی یا نصرانی مل کی نوش کیون کی رو قولون دی آیات کے مختلف دی کچی کمی بانی حج کرشو دی اپنی دانی مکی چیز بار مکان کی مکی رو مکی شاید آج کلم مالات سازگار شو تاو قولون ختم شو ام بارش دی لله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين. وجاءت انكار ابو الهدى الله جل شانه وسوء عن غني عن العالمين وقال قبل من ياسر غني بها تبشر كتاب الله نورته من ياسر ذلك كتاب حجكم كل ما لا او کله چې دا شی او توات کې او
راحت کم دے مختلف حالات دو جن آگے یو حج کرے بعض اوقات کی مدی کم دے جن کنو مزوی کوئی بعض اوقات کرو جو زن جی کم دے تا تاویل کر برشے ہو نتیجری تا تاویل دے اس کو جو قائدہ نا نو قادا بیت رو حجدہ نو قوہ نبی اسلام کو دور کی شکل نا سپیت اس سال تا تاویل جی کم دے برشے ہو نو دے گا جن اکتا تاویل پتا نہیں گئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألت منه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت